مشتاق سی ماف صاحب دا پی ٹی آئی سرا تعلق لوگوں کی درائی مشہان دے دران حضرات دا میڈیا دا پریس کلب مشہان و ذمہ داران دا مردان بورڈ امپلائیز حضرات السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دوانا مخی تفصیلی خبرو شوی دوستو ستڑی ہوں گے اور ایر ہموشا زمان ہم سا کارلو کمگا دیا اہم مسئلے دا پانور کارون مانے تحجیح ورکا میری مکتا بار بار مگرم مارکو جی تو زدر راشے دوستا پتر دا الیکشن مسئلے مخام خام مصروفی دی چلا چونکہ دیر زیاد اہم مسئلہ نمائی تر آخر پوری ماں انشاءاللہ دائی مردان اونر اپلائیس سر ادھر ایک پرو مشہروں سر ناسم انشاءاللہ مانا ماں کی جگہ میں خبری ہوشوئی تفصیلی اور مشہروں مختلف گندوں دیر مناسب اور تفصیلی خبری ہوشوئی در سخمرہ نشتا یہ زنب خبروں کا معامل تراش اور بیاز امگا جمعی تم با اسلام کو طرف نمائندگی مولانا مولانا شاہ سے بیر خواب محاصل انداز کے اکڑا تو زبا صرف ادا ہوئے بسن جی افتخار خان لا تفصیل پیش کے ابتدا کی اور آغدا و جمعہ کے 1963 کی او دا بورد دا پشاور بیا رسو 1990 کے سبورد موجودہ شو بیا 2003 کے اور 2006 کے نور گلونا دا مردان مہرہ 2003 کے ناشوی دی 2002 کے نو دیمانے سوچ پکار دیکھا ہے جس سو جو حد دا سوچ آوا کنا یو بورڈ نرستر نور گلونا جو رکھنش جس سو وجہ ودا سی چاہی سا کہا وجہ اسم برقراری بلکہ دائن آئے کی زیادت را گلی اضافہ را گلی پکار خدا رہا چاہاں گوڑ پختل دے مانے پادشی گوڑونا بلکہ نور گوڑونا ہوں برکڑیشی چاہ آسانی رہشی ہوں دلائے ہوں خبر آمان چاہ لے آسانی بکی پیداشی دے زیرہ تنگ رہا تنگ نائل خوستان دخل کو نہ ہزارے دا یوزے بلد خلق نہ مردان خلق مشاہر خود نجدے رہے دا تنگ رہا تنگ اور دائے خرچے اور زمون غریب خلق دے دائے وقتولا لگنا بخلق را لپوستان وغیرہ را دیدنا سواتنا ننبو دتے ملاونا شکران مونا بڑیر وارش پا بے اکرا سباو وکی بیش پرا را دیر تک لفوت سر خلق مخام خو دائی آسانے در بردان بلون تقسیم ہو شو بردان کے بول را ہے ہزارہ کے را ہے ملاکن کے را ہے سوات کے را ہے مختلف ما بخیال اس دائی ضرورت نورم زیاد تھی لیکن تکلیفونا نورم زیاد تھی خلق سب وقتونا کمی نور ہوں دے غربت زیاد دے تکلیفوں در زیاد دی لہذا دقی بانے سوچ پکار دے دنگا درائی ہم دقا دا چھے بولونا کے دے اضافہ ہوشی وہاں دیکھ چکم دے کم نکلیش رضی اللہ تعالیٰ نبو موسیٰ شاری نبی اللہ تعالیٰ دا حاکمان عیسیٰ صلی اللہ اس کے اختیار دے وطا سو یس سلام وطا سو عز سلام خلق بانے باسانی روا رہے خلق بانے با تکلیفوں نہ روا رہے حضور علیہ صلی اللہ علیہ وسلم مہین تعالیٰ نسیح دو آبیہ دیر گرن جکن نے کہا معاملین اور نران لے گلنائی تو یسیر ہو مدا تو عصیر ہو تو سوسانی پیدا کے خب دمانی پگانی نے پیدا کی ہمیں کم گوڑے در اور یقین پر پرین جنہوں مطمئن ہے دے خاص سے چکم خبر اور نلو بہت سارے یقین زمان پرے اور تعلق دے خام اگا زمان بچی جی کم دے مسکولوں کے سبق ہوئے یہ تعلق دے یہ نسبت کے گور ہو الحمدللہ دبور سے کم حالات دی کل کل اچھا سر اور تک دی چاہ سر سفارش کو دی چاہ دنی کسی یا سبق سما سلرا تو بارا ہر کم گوزو الحمدللہ نگر کل زمان پروان دے دی چھ سونا اسانتی چھ کم دے اسانتیا دی ورکولی چھ یا تطور نا اہم سیز جتنا فل پیپر جے کمدن آگا معصوم تا بالکل اوپن کے کو لوگ روزی بچی علا شو گوا ستاری کمدن پر کم جائے کے شک تے زمانہ بچے با سرنگ پہ خورتا جے کمدن بیا بورتا جی یا بدا گر اسماعیل خان نا بورتا را جی یا بدا ٹھاک نا جے کمدن آگا بورتا را جی یا بدا مانسری او دا کوئستان نا دا چتران نا جے کمدن آگا دتا پیشاور بورتا برا جی الحمدللہ چی سونا بولے دا دا بورونا نمارو خبرو کلا یقینا بازی چیزو نا بشیو انداز ہے وہ آگا وقت کے دے گئے میں پدا وقت
2002 کې چې کله د مورونو خبره کړه چې په خپل د ایجوکیشن کمیټه کې کوم نه باندې کې ممبر باندې باندې مونږ ډېر لوی کوم نه بحث بحث کړل دا نه نه چې کوم دی مونږ شو سهولیات چې کوم دی مونږ ورکول شو ما شو تا تعلیمي له سره مونږ خپل زوم په پړوان دی باندې مونږ شو کړی ته پرمیت مشرف چې کوم نه هغه زموږ استاد د من کغا صدر مو او چیف اف آر سټاف مو او بیا د هغه د خوخي گورنران مو نو یقیني تو چې هغه وخت کوم فیصله مونږ کړی دا هغه فیصله کې نه چې باندې وخت مونږ ټیک ټاک کړی ولا څه دغه فیصله نه وشه ټیک ټاک فیصله کې کوم نه هغه وخت شی و چې کم اس کم د هغه امنیت نه کوم نه مونږ یو شی درا وستا ها دې تر خپل نه پوتو چې سیاسي تور باندې خلک دا دې استعمال دې کوم نه غلط وکي اوس مسله چاله تیرے کے دانے استعمال اور دا چا پپل انداز باندھ دے کہ وہ سڑے غلط استعمال کی ڈالے نے کمزور یقین